نو زوم دې سي دوا یارانو تاسو هم مشته وخت هم نه راکوي دا دې شاخي تاخي زمن هم راخستی بس زما مهرباني وکړه شمس وروره زه اوس وخت درکوم مهرباني وکړه کوم باندې کوم انتقاد هم لري ورکوم تاسو باندې انتقاد نه لرو یار فهم ورده ګوره یو تکړه مبارز ده واول سړی فهم وردګ د سپار چانی وکه کوي موږ دغه شی منو بس فهم وردګ نه صرف دا هیله کوو چې کوم خلک لیدې دنیا تللی دي دا ډاکټر صاحب نجیب ته توهین مکوه تر ګیره به دې ونیسم وروره جانانه سر به درته سر تور کم قرآن به وروره کور ته درړم چې دې قرآن ته وګوره ډاکټر نجیب ته توهین مکوه کچیر یو منټ میوند سرباز فهم وردګ خبرې سره کوو یو منټ فهم وردګ کچیر مسلمان خو یې کانه وردګ یې مسلمان یې تا دې هغه دیرش پارې قرآن وایش نو نه بعد به ته ډاکټر نجیب ته توهین کوې دې خانه کعبه ته وګوره دې مدینې ته وګوره دې نبی کریم صلی الله علیه وسلم رو درته اورم دې ټول اصحابانو ته وګوره چې نن نه بعد به ته ډاکټر نجیب ته توهین کوې ولې دې موږ زړه ازارې ولې دې موږ له خولې غلطې خبرې در باسې ولې ټولې پکتیا ته توهین کوې وس موضوع را ته وایه میوند سرباز څه موضوع دې مهرباني تاسو نه کومه په موضوع وایي دا زړې خبرې تاسو دلته راوړئ بیا فهم وردک صاحب جواب درکړي بیا موضوع موږ نه اخو ځکه مې درولې اوس مهرباني وکوي د څه شي موضوع غوښته غوښته موږ سره یو ساعت نو ته کدا اصول دغه سی وي به موږ لار سو خیر دي نه خیر دم ته اوس ته هغه مشته مو بین صاحب مشته مایک مزه کا بند کو مهرباني کاملا ما ته توهین کې ته دال ته خور سپای سپ کوم نوم راغله ته غلط ته نور غړو منم غلط ته خزه دي دلا مو بین صاحب مو بین صاحب پای لري ملګرو ایله کومه ته زنګ مو هي الله ته وګوري مو هي زنګ را تیاره شټي به مې وځبل څه دا ګوره مایوان سربه سپ تا خپل اصول ټول کاملا غلط کړی ته کنځلې لیکلی او تابل تکې نه ولای را او بیا ما ته وای بیا راسه چې لته خور سپای راغله هغه سره وګګا نو زه په کوم سترګو دي تعالی ورته څنګه خو دې ته نو لیکلې دې خو لیک شمس پکتیاوال پکتیاوال لیکلې پکتیاوال نو لیکلې دا د فهیم وردګ سپ تا وروره هغه فهیم وردګ سپ ته شمس پکتیاوال پکتیاوال لیکل ګوره زی جګو مدرته مو بین پلار لیکل د مایوان سپ وغه مخکې لیکل فکر کوم شاته شمس پکتیاوال کې ماته د تشاته ښکار نو شاته تزرات صدا یو کنزل مار یو بیناموسا یو بی عزت سړی تر اخله هغه څوک چې دا وکاله کیږي تر اوسه بچای نه استخپل کزنه بچای نه سراوړل هغه تا اوس کنزل یو کله کنه مایوان صاحب د سړی نه کوي کنه را وای مبین صاحب موتلو میوند سرباز یو منټ لکه سوړ دي چې هغه پرې شو یو منټ زه خالي ته جواب ورکم که ته ورته چیرې ما مردانګي ګورې ښځه دې راوله زر ته بلار به یې کړم نور څه یې دا خبرې موږ نه کوو ګورې دا ډېر هغه ولې پرېږدې هغه ولې پرېږدې ته راشه ورته ته ما ته مردانګي سره معلومه کړو که مې ورته وروره خپل در باسې ورته ګوره تام دلته لیکلی د مبین پلار دا تا ټکه پلار هغه یو کنزل مار دا پوچو پاچی ویلی زه اوس تریغه نه غټ کنزل مار یم زکه دیغه پلار یم بس ته تسبیح او زمزم او بخر سي دا سي اي دا سي اي دا سو ګوره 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 یم موضوع به خې ما وی مال ته تسبیح خر سي زمزم او بخر سي یو د هغه کو دا تسبیح نه خر سو ګوره دي ما کیسه ته وژو نه سي سوال ته خپل یو منټ ما وند ورو زه ولي زه تاسو ته تاسو شریک ما چې زه ولي یا ما زه ډیر منت شریک ودل ته ما خپل حق پات دی زه ډیر وخت مل ما ما شمه باندې وخت ته خپل حق ته دا زه باندې خبر نه ته ولا خبر مه زه خپل کې نه متسلره ما سر سلام واقعی مبارز واقعی پشتون ظالم ته دی ظالم ویلی دی خائن ته دی خائن ویلی دی قاتل ته دي قاتل ویل دي دغه سي دي شو مبارزه کوي نه ته پي مورد دي سي کوي دا سي دي دغه سپو مايكونه ور بند دغه سپو مايكونه ور بند تلای کښه کلام ته شو مورد دي دغه سپو مايكونه ور بند تلای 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 دغه سپو مايكونه
بالکل بالکل زبا وقت ما کیا ورور غگیگی دا ما وایچ ولی غاپی دا گور محبت ما دا زدل تاش ترا غلم کو دو بسپو تا نا امرا غلی گوریا ترش دا انسانیت تو دو بسپو تا ولا کرا غلا نو ولا دی دا خبر دی کوم تا سی لک صبر وکریا او زتانه گیلہ کا و ما چی ترا زی و ای دو سپو تا گوریا دلتا دا خلق ناس قضاوت کوي دوی کتا دا کنزلی وکړلی ته د مشر د جرګینا وختنه وکړه چې هغه هم کوز کړي او هم دغه ملت تو ګوري چې وته تک او تک کنځي هغه د چاته کنځاوي نه کړي او وردک صاحب ما چاته کنځاوي کړي ګور اول دی ولی راځي دلته تا لایف دات باج میوان سرباز کوربه ده دې لما سره کار څه شي دې لایف ته ورغله دې باندې کوم خبره کړي ده دې ته ولی دومره کوي ګور زه درته وایم دا ستا نوم دی چې خایو دا ستا نوم فکر وکا موبین زما ورور دی صحیح شو دا خو ته زما د موبین په مور باندې ورور مې څو وخت مې لامر دار کړای ورور مې نه ده ګوره چې دای مردا د دې سره جنگ کوي هر څه کوي د ته ولې ځان پلار جوړوي دا خو ګوره یو جرم دی چې ته په ځان تهمت کوي د خلکو په مایند تهمت کوي دغه ماته کنځاوي کړی دي دغه ماته بد رد ویل دي ګوره د ماوري دی حکومت اول ورځ نه شي په میډیا باندې خبري سره کو تاسو نه خبر ګوره ګوره موږ دا وایو چې تاسو کنځاوي کړی دي کنځلیم دوه لایف ته مراوړی دلتا دی اوبل ناموس که ځکه دوه لایف کې دی اوبل دی ناموس د ساتلو مسله ده نه دی د ناموسونو دی عزت کولو موږ دلته وای چې موږ په خپل وینه ناموس او خوره نن کوو موږ دلته بیننګی نه کوو ته خیر یو ساده نوم دی بدل کړ اوس هغه کنزل دی چې کوم بخنه وغواړم چې موږ بحث روان شو د تاسو خپل لایف دا تاسو پنځه خپل موضوع خبره وکي په کومه موضوع راغلی یا څه شی ته تاسو دلته سولو ته راغلی موږ د تاسو خپل موضوع راوړې تاسو دماغ دی موبین په موضوع خو نه راغلی نه موږ نه راغلی په کنځل السلام علیکم تاسو ناموس کنځل دی وکړي یو بکنه وګړه چې موږ بحث مخې ته بوزو ګوره وردک صاحب کچيري په خپل موضوع خبري را سره کوي شخصي ګوره کچيري په خپل کچيري په خپل موضوع خبري را سره کوي کچيري په خپل موضوع خبري را سره کوي حاضر یم کنه تاسو دغه دغه وروره دغه کینه وی دغه سره خبري کوي تاسو ته لایو غواړم پکتیاوال صاحب پکتیاوال صاحب شمس ګوره موږ هم په موضوع خبري کوو هم دلته وروري جوړو هم د افغان ژغورنې دغه فکر خبرو هم د یو بل سره وصله کوو موږ تاسو ته وایي چې تا د ناموس کنځلې وکړې دغه بخنه وغوړه که یو بل ته هر څه وروایي شخصي د مرګ وایر څه وکړي کوي کوي مګر د ناموس کنځلې ګوره خبره دا نه ده چې ما مو دین خبره دا نه ده چې ما مو دین نو اول ور په میډیا باندې سره راغلی یو دا یو کال کیږي چې ما د وروره لما نه ایم سپای جوړ کړای په خپل خو د سپای سر د خلاص دماغ دی غډیر ټوټه خزوغه